چې دا ټوټل د 3 غنټې خوب کړي که نو، بیا د سار کار ته پاسه ډېر ګران یار. بس پاسې دما رااله مو واشروم دما وې چې فرش شوم، بس کپڑے مپڑے خورا وړې وې ولم بې دم فرش شوم فرش شوم، بس بیا خوب مو په تختی ما ولې کې داسې چې توبه خوب چرته تختی مړه 2 غنټې بعد هم راځي. بس سامي ناشته را وړې وه سهار کې زما دا ناشتې ښه د چای ته وګوره بیخي هاف چرته کوې شم بیخي اړو کوې نه شم یار، تاسو پته نه شي کوي به شي که نه. بس بیا مې واچ ماچ را واغېستو پلې چپلې مې را واغېستې پخپو مې کړې واو خپېغ مې داسې ښایسته ښکاري که د جنکو غوندې. بس فاینلی فاینلی راووتم د کور نه او روان شوم کار لم ډیوټۍ لم. بس رالم فاینلی دکان ته بایک مې پارک کې او بس دا زمونږ شوپ ته شوپ ته را ننوتم. دلته ځان له تباهي اورې غونډه ورځ کار او کار او کار خپې هم کار نه کوي لاسونه هم کار نه کوي غونډه ورځ ډیلینګ او ډیلینګ چا سره دماغ ستړی شي او چا سره مخپې ستړی شي او بس غونډه ورځ تاسې په ستړیوالي ستړیوالي کې تېره شي اورې خره کې ماښام شي. بس بیا رالو دا ځګه چې دی دلته زما د مونځې دی دلته کې او دا شردام کوم ځکه چې جمع والا ټایم مانه تلي که نه هغه ټایم کې نور خلک لاړ شي بس بیا مانه جمعې ټایم تلي دلته بیا یوازې کوم دلته چې دی دا زما مسله ده زما جاني ماز دی دا زه راواخلم او دا ځای نه دی دا سوري چې تاسو ته ښکاري دلته کې ځان ته خور کوم او دلته کې خوښې ستا سکون سره یخه یخه هوا لږي او بس مونځ وکم هغې نه بعد بیا دیزې ته راشم دا بره دی چې دی په دیزې کې زه کینم یو 20 منټ ریسټ کوم او دلته کې ډېر ښایسته یخ هوا راځي هغه سایډ ته نیروم دی نو ډېر ښایسته یخ هوا راځي نو دلته کې لږ آرام سره کینم. بس ماښام شو چوټي مو وکړه کور نه کال وکړو ماسته سره رواله بس ماسته مو سره رواغسته بینک ته مې واچول او را روان شوم کور ته. اذانونه کېږي دا ټایم کې بس دغه ټایم مې چوټي وشو رالم بایک مې دلته کې بایک زما د خولې نه بایک وځي یار لمبرګینی نه زما ګیراج دی تاسو خو کتلې لمبرګینی مې با پار کړه ماسته ماسته مې رواغستې او بقایا زمونږ د لارې ته خدای ته معلومات دی په دې لاره چې خېږي که نه یو ستړې داسې بدحالي زما دې شکل ته وینه سم مړې رانه جوړ دی ول نه مړې غلا څه کې په دې ټیم کې زمونږ که چاره سره جنګ شروع کوم مړه بایم. بس رالم خپل د غریبۍ بیټ ته او ښه ښایسته مې خپې وغځولې او داسې خلاص خلاص سم لاستمه بس یار څه خو سم لاستمه بس بلاګ دې کې ختم ځان ډېر خیال ساته انشاءالله نیکسټ بلاګ کې به خبرې کوو. الله پامان.